سلامونه ګرانو کتونکو، زمونږ خپرونه ده د مسافر و مازدیګر. زمونږ سره په دې خپرونه کې نن یو ځل بیا جهاد ګل ورور دی. غواړو چې د دنه تاسو ته یو څو شعرونه او غزلې وړاندې کړو. جهاد ګل وروره زمونږ خپرونې ته په خیر راغلی. مننه. کوم نوی غزل یا نظم یا شعر دې لیکلی وي کولی شي چې د کتونکو او دوستانو ته یې وړاندې کړو؟ ولې نه، تاسو ته ښه راغلاست وایم. تاسو ته ستړي مه شئ چې بیا یو ځل د مسافرو مازدیګر په ناسته کې بیا سره ګډون وکړو. ټولو ملګرو ته ستړي مه شئ، ټولو ملګرو ته ښه راغلاست وایم. بشیر وروره تاسو ته ستړي مه شئ. د پښتو یو غزل دی، پیل به وکړم د دې نه. ای پښتونه د غیرت نه دې قربان شم، ای پښتونه د غیرت نه دې قربان شم، تا ګټلی نوم همت نه دې قربان شم. په هر ځای کې چې ته اوسې رڼا ښکاري. داود خان حاجي صاحب، په هر ځای کې چې ته اوسې رڼا ښکاري، د رښتینې شان شوکت نه دې قربان شم. تل ډاډه ګرځه اغیار څه کړلی نه شي، تل ډاډه ګرځه اغیار څه کړلی نه شي، د ډاډه زړه سلطنت نه دې قربان شم. بشیر وروره وایي لر او بر پښتانه واړه سره ورونه، لر او بر پښتانه واړه سره ورونه، په ورورۍ کې صداقت نه دې قربان شم. او د پښتو په هر یو ټکي کې تاثیر دی، د پښتو په هر یو ټکي کې تاثیر دی. جهاد ګله نصیحت نه دې قربان شم، جهاد ګله نصیحت نه دې قربان شم. مننه. د اختر دپاره مې یو غزل لیکلی ده، او دا به د اختر شپې ورځې دي. بلکل. او خدای دې وکړي چې د لیدونکو هم خوښ شي. مننه. وایي پوښتنه نه کړې ته راځي اختره، پوښتنه نه کړې، پوښتنه نه کړې ته راځي اختره، لکه مېلمه په څېر بیا ځي اختره. پوښتنه نه کړې ته راځي اختره، لکه مېلمه په څېر بیا ځي اختره، د چا خفه زړونه خوشحاله ساتي، موږ ته بیا راوړې جنازې اختره. بشیر وروره وایي د چا خفه زړونه خوشحاله ساتي، موږ ته بیا راوړې جنازې اختره، موږ د زړه نه محبت کوو تل، د هغوی بندې دروازې اختره. موږ د زړه نه محبت کوو تل، د هغوی بندې دروازې اختره، جنگ زموږ نه و په موږ وتپل شو، جنگ زموږ نه و، جنگ زموږ نه و په موږ وتپل شو، اوس کړې د صلح اوازې اختره. نوره د خیر تمه له چا نه کوم، نوره د خیر تمه له چا نه کوم، ماته دې شوي اندازې اختره. که دې خبر د جهاد ګل اخیستو، که دې خبر د جهاد ګل اخیستو، ځان سره راوړه انګازې اختره، ځان سره راوړه انګازې اختره. مننه. مننه. ډېر ښکلی. نن یې وایم چې څه کېږي، نن یې وایم چې څه کېږي. بشیر وروره وایي نن یې وایم چې څه کېږي، سخت عذاب مو په بدن دی، هره ورځ مو زنقدن دی، ای قصابه ای جلاده ورانوونکې د آباده، زړه دې موړ نه شو په مړو، زړه دې موړ نه شو په کړو، دا بس نه ده چې ته نور کړې، دا بس نه ده چې ته نور کړې، ته لا اوس هم داسې زور کړې، ستا پرون به نن بدلیږي، نن یې وایم چې څه کېږي. مننه. سخت عذاب مو په بدن دی، هر ورځ مو زنقدن دی، ای قصابه ای جلاده ورانوونکې د آباده، زړه دې موړ نه شو په مړو، زړه دې موړ نه شو په کړو، دا بس نه ده چې ته نور کړې، ته لا اوس هم داسې زور کړې، ستا پرون به نن بدلیږي، نن یې وایم چې څه کېږي. نن یې وایم چې څه کېږي، په سرو وینو مو وطن دی، اور بل شوی په بدن دی، د یتیم چغې چغار دی، هره ورځ مو ژوند په ډار دی، لر او بر په موږ محشر دی، موړ د وږي څه خبر دی، کور مو خپل خو جنگ د بل دی، ځکه واک تقسیم په سل دی، کور مو خپل خو جنگ د بل دی، ځکه واک تقسیم په سل دی، فرعوني قانون چلیږي، نن یې وایم چې څه کېږي. مننه. ما د ننګ میدان ګټلی، ما د جنگ میدان ګټلی، ورانوي پردي کورونه، ما ته مخه یې زورونه، د زړه سر را خبرومه، شملور را خبرومه، که یو ځای شم مټور یم، ستا د زور نه زورور یم، جهاد ګل پرې ښه پوهېږي، نن یې وایم چې څه کېږي، نن یې وایم چې څه کېږي. ډېر ښکلی، ډېر مننه کوم. زه به د شهزاده یو غزل تاسو سره شریک کړم. غزل دی چې
کېږده سره لاسونه مې په زړه کاږه واږه کېږده سره لاسونه مې په زړه کاږه کېږده سره لاسونه مې په زړه کاږه واږه سترګو باندې پورې کړه رانجه کاږه واږه ډېر ژمی دی باران دی د خوږ کور بستره نشته ژمی دی باران دی د خوږ کور بستره نشته زړه مې رپوي دغه ساړه کاږه واږه او نن یې د قاضي فیصلې ټولې تار په تار کړلې نن یې د قاضي فیصلې ټولې تار په تار کړلې چې یو ځلې ور واړول باڼه کاږه واږه او عمر له بایللی مو وطن د بل په چغو عمر له بایللی مو وطن د بل په چغو خپله استعمال کړه خپل مازغه کاږه واږه او ډیر په سپکو وطنونو باچا ټول خواره واره دي ډیر په سپکو وطنونو باچا ټول خواره واره دي خپل وطن ته ټول راټول کا پښتانه کاږه واږه که پښتون ته څوک بدنیت وي د شهزاد دغه ارزو ده خدایه ټول درنه دوی غواړمه ړانده کاږه واږه خدایه ټول درنه دوی غواړمه ړانده کاږه واږه مننه نښه چې ولې نښې ته ګوره بشیر وروره نښه چې ولې نښې ته ګوره مه په شا کېږه مخې ته ګوره تا راته ووې ما ومنله یاره زما هم خوښې ته ګوره داود خانه تا راته ووې ما ومنله یاره زما هم خوښې ته ګوره ته خوشحالي کړه په ما دې غم وي سبا دې خپلې برخې ته ګوره ته خوشحالي کړه په ما دې غم وي سبا دې خپلې برخې ته ګوره جانان ښایسته دی زه پرې مین یم جانان ښایسته دی زه پرې مین یم په اننګي زخې ته ګوره او سوی د اور به په اور جوړیږي سوی د اور به په اور جوړیږي یخنۍ وهلیا یخې ته ګوره نرمه خبره د جهاد ګل ده د کبرجن یار شخې ته ګوره د کبرجن یار شخې ته ګوره ډېر ګرانو دوستانو دا و جهاد ګل ورور چې موږ ته خپلې غزلې نظمونه او شعرونه ووایي خدای دې وکړي چې تاسو د خوښې وړ ګرځېدلي وي جهاد ګله وروره ډېره مننه چې موږ ته مو وخت راکړو او مننه تاسو نه کوم وروره خوشحاله اوسېږئ او تل آباد او خوشحاله اوسېږئ وروره چې بیا هم ناسته را جوړه کړه کېناستو سره د مسافرو د مازدیګر پروګرام کې کور ودان تاسو نه ډېره مننه ګران لیدونکو په دې سره زموږ خپرونه دلته پای مومي تر بیا مو په لوی الله سپارو د خدای په امان